السلام علیکم محترم خدای دې چې روغ جوړ وسی ډاکټر عبدالکریم ستاسو په خدمت کې محترم دغه سوال ډیر سوی وو او ما به تاسو وزن ډول اسمال بیا زه خبرې پر کوم د په خوب کې خرآری په خوب کې خرآری دا عادي شی مبولي نه دا عادي شی دی باید نه یې دا سم دم لکه څوک چې په ویشه خرآری نه کوي نو په خوب کې ولي وکي نه دغه شی ته سپام وکړي اوس مثلا مجلس دی شکر د ناس میلمانه ناس او یو څوک ناس دی خرآری په ویشه خرآری دی نو هر یو مخ نور اړي چې وروره څه درسي وي خیریت دی علاج ته ضرورت لري یا ډاکټر ته ځان ښکارا کړي دا هر یو شاید دغه وای نو دا بیا ولي چې دغه شی چې په خوب کې سونه بیا هیڅ پروا نه کوي چې په خوب کې سو بیا څوک په غم کې نه دی دا خبره وای دا نو بس څوک ځینې خرآری کوي یا خرآری باید ونسي محترمو دا به زه په سر کې لا درته وایم چې خرآری اوس نو راسي اول دغه وکړو ان شاء الله زه ویډیو مې درسته ده نو ویډیو هم وګوري چې دغه خرآری څنګه پیښیږي ویني دغه سه هوا موږ ش تنفس دادی محترمو چې څوک صادر پز اخی او درخلی لکې په خوب کې څه کیږي یا د خرآری په وخت کې څه کیږي ځینې خلک د خرآری چې کوي انو ساخو واخی اول خدای دې چې کېدای سي پزې باندې نو ساده خو د خوا مخه یا کې پزنه کې بندو اله دواړي انو چې سا واخی ته تنفس وکي د پز شاته او د الک ډیره پایته په دغه ځای کې دغه اوا تیریږي د پز څخه موږ د اوا واخو د اوا په دغه ځای کې دغه تیریږي دغه ویډیو تاسو وګورئ دغه رقم دغه لکه یو لار ورته جوړه ده دغه لارې بیا ځي د اوا نالۍ ته د اوا د نالۍ یا د پایپ څخه بیا ځي په سوجو ته په دغه ځای کې چې دغه غوښه پر دغه سي تنګ سي دا غوښه ځان سره لکه تنګیږي اوس نو دوه وجوهات محترم یو د دې چې دغه د الک شاته یا د پزې شاته دغه غوښه ځان چې څوک پیدسي سره اله کې د دې ته بیا راځي چې نو دا ځان ولي لکه یو بیا د دې چې ژبه د چا شاته اله سي چې موږ بيجیږو چې انسان پروتي ژبه شاته ور واوړي ژبه خو باید مخ ته دغه شو سره ادا غای وخت شاته ور اوړي نو دغه بیا په فکر کې وسه دې ته پر دې بیا راز خبرې کوو نور نو دغه دیش بس عموما د یو بل دغه بیا د هغه اخیری چې ګای وختي دغه د تنفس هغه د پرده چې موږ خبرې کړې وې د معدې په تیزابیت کې مو خبرې کړې وې چې معده په د معدې پرده ډایفرام چې ورته وایي کله هغه کې سستی حتی هغه دغه تلا دغه کوي په دغه کې د خرآری کې د هغه لاس دی نو بیا دا کوم په پای کې پیښ دی ارس و یو د علاجو څخه دا هم دی چې هغه علاجونه چې می فزیوتراپي علاجونه چې می درشولې و چې څوک چې باید د معدې په تیزابیت کې وکي هغه فزیوتراپي علاجونه د پردې د پاره چې و چې پرده قوي کې د معدې هغه سپورټونه بیا هم وکړي د خیر نو دا خو یو څه قدر په اصطلاح اناتومي چې سره کم دي څه کیسه کې پیښه ده ویډیو چې بیا وګوري د غزما خبري ور سره دغه کې بیا شپه پیږي محترم اوس نو دا درته وایم چې وای کڅوک چې خرآری کوي هغه نفر اکسیجن په بدن کې ډیر کمیږي خصوصا هغه اکسیجن چې دماغ ته روان دی د دماغ اکسیجن کمیږي د خرآری په وخت کې کم چې ډیر اده خبره بده خبره ده زموږ دماغ په هر وخت کې اکسیجن پکار دی په هر وخت نو او چې بیا حتی دا له ویل سی چې خرآری کیږي دغه د دماغ حجرات چې سلونه چې یا د دماغ حصه چې ده دا دغه ملګر د پاره چې هغه په حجرات یا دغه لفظو ځنی چې نه پیږي نو د ځنی د دماغ ځنی حصے حتی دغه غوښه مړسه ځنی سلز یا د حجرات مریګر سره چې دغه ورنسه صحیح اکسیجن ورنسه نو دغه بیا درغله خطرناک خبره ده چې هغه چې بیا دغه خرآری بیا په لوړ هغه بد خرآری چورته وای کش کې داسې کو نو دغه چې موږ خو نو د جړۍ لرو چې جړۍ دی جړۍ چې خطرناک سي چې مثلا هپاتایتس بی او هپاتایتس سی ته ولاړ سي نو موږ په پښتو کې اصطلاح ورته جوړ کړه تور جړۍ مو کوي نو راسي تور خرآری کو دا اوس دغه غړۍ می دماغ ته رااله دا خبره هغه خطرناک حالت د خرآری چې دی سلیپ اپنیا ورته وایي په انګلیسي کې په ډاکټري کې راسي تور خرآری کو نو د خرآری په تور خرآری اوړي که څوک په سر کې علاج ونه کې د تور خرآری بیا بیخي ډېر تاوانونه چې حتی مرګ هم ورسره تړلی دی هغه دا دی چې په خوب کې د انسان ساه بندس دا خرآری دغونه ډېر سي هغه لار چې ما درته ویلې چې هوا دروځي درځي هغه لار تقریبا پر کلي توګه بندس
هغه دغه ویډیو ته وګورئ. دغه لاره چې جوړه ده دغه په کلي توګه بنده سي. ابالا انسان هغه دی چې تقریبا وای ساعت تر یوې دقیقې څخه تر 2 دقیقو پورې لا بندېدای سي، کوم چې بیخي ډېر وخت دی دغه دپاره د دماغ د عضلاتو دپاره یا د حجراتو دپاره چې اکسیجن ورنسي. نو هغه دی چې په خوب کې یودم څوک راکښېني. بل بیا دا هم درته وایم وایي دغسې حالت د خوب څخه د خوب د خرعاري څخه دا خلک ډېر کسان وایي دغسې مریض یعنی ما خپله لیدلی دی چې وایي زه په 1 ساعت کې ځان ته یې ویډیو ایښی وه دا کتل سوی دی په 1 ساعت کې 50 واره راولاړ سو ساه بنده سو په دا 1 ساعت کې. د هغه مریض بیا په یاد هم نه وي. ته بیا دا وګوره وایي ځینې خلک د شپې 200 واره راولاړېږي د ساه بندۍ د لاسه لکه مثلا څوک چې خفه کې خلاص دغه رقم خرعاري دغسې حالت ته وایو لکه څوک چې خفه کې اده یودم راولاړ سي ساه واخلي کښېني بېرته بیده سي یا دا څو چې دا پر کښېني پر دا ځای په دغه حال کې بېرته ساه ایله سي دا ما سترګې خلاصې کړي. نو په داسې حالت کې چې 200 واره به د شپې راکښېنستلی سهار چې راکښېني په یاد به یې هم نه. نو بیا هغه دی چې تاسو په دا ګروپ کې به دا خبر اوریدلی وایي زه بیده سم چې راویښ سمه تر هغه لا ستړی یم. وینې د خوب د خرعاري او خصوصا د تور خرعاري یو نښانې دا ده چې انسان باندې خوب تاثیر نه کوي. اوس موږ تاسو چې څومره ستړي یو ستومانه یو چې بیده سې راویښ سې تیار لکه خدای چې یو نوی انسان پیدا کړي هېڅ شی دې بیا نه په یاد یا غمونه او مشکلات چې هغه هم رښتیا د چا ایرسي د خوب سره د ښه خوب سره. مګر ځینې خلک وایي زه بیده سم چې راویښ سمه هېڅ ګټه نه کوي هغسې مې بدن ستړي دماغ مې ستړي حتی دماغ مې بیده لا نه وي. وایي دا اوس یې ملګري چا ویلي وه ول بس هېڅ رقم بوج پر دماغ دغه د لاسه کېږي. دا ته په شرط دغسې خلک چې په ځان پسې پوښتنه وکړي چې آیا خرعاري کوي که نه کوي خامخا به د شپې خرعاري کوي. بل بیا ضروري خبره محترمه دا ده وایي یو بل ته یې ورپاموي دا ډېر د ښه نیت یې ورپاموي. او یو خو نو موږ ته دا د درس د غم دی چې وایي یو مسلمان د بل مسلمان ته داسې ده لکه هنداره نو یو بل ته شی ورپاموي. هنداره خو چاته رښتیا وایي اوس هنداره چې چا مخ ته ونیسه پر مخ یې تور شی هغه ایسته ګویا د هندارې ورته وویل چې دا شی ایسته کړه. نو تاسو هم دغسې که څوک ووینئ په ښه دغه سره په ښه اخلاقو سره په ښه توګه سره ورته ووایاست. د پسخند نو بیا مه وایي دا پسخند وال یا ریشخند وال په چا باندې چې دی د شپې خرعاري کوي هغه بالا بیا اصلا پټوي هم دا ډېر خلک یې پټوي په دغه چې دا داسې نه کې عیب خو لا نه دی دا ناسازي ده ناجوړي زه بولم. او بل بیا چې هغه په خونه کې څوک سره بیجېږي که فامیل سره بیجېږي که انډیوالان یې که ملګري یې که متعلمین یې که مدرسه یې که لیلیه یا هر شی چې دغسې یو بل ته باید یو بل ته سره ووایاست چې محترمه فلانی ته داسې د شپې خرعاري کوي د دې باید ته حل پیدا کړي. او هغه کسان چې بیا خرعاري کوي وینې ګوري دا څومره خبرې مې وکړې چې دا بدیه حتی دا هم درته وایم وایي د خرعاري نه پر چې کوي هغه خامخا لوړ فشار هم لري یا ورلیږي د زړه ناجوړي هم ورلیږي. او دریم شی خطرناکه شی د فلج حمله پر چا راتلی سي نه که اکسیجن دماغ ته ولاړ نه سي او ډېر عمر بند سي خو نو د دماغ هغه سلونه چې جي هغه حجرات چې جي هغه وژل کېږي هغه چې ووژل سو خو نو هغه عصبي رشتې مړې سوې. عصبي رشتې خو موږ ته په بدن ته مسیجونه رااستوي موږ ته اوس هله دا شی تود دی دا یخ دی لاس ایسته کړه لاس ور وغځوه دا ګرده شان نو دا حساسي رګونه چې دغسې تباه سي خو نو بالا فلج دغه ته وایي ګرسره یو د وینو څوم کېږي د چې وینه ولاړ نه نسي سر ته بلکې بیخي اکسیجن بند سي هم کېږي. نو حتی د فلج دغه لا پر چا راځي حمله پر چا باندې کېدای سي. او بل د خرعاري د لاسه حتی وایي دماغي ناجوړي لا هم چاته ولیږي. دماغي ناجوړي څه مطلب هغه بیخي لوړې ناجوړي خو لا یادوم که نه یادوم دغه عامې چې دغه عام خلک په اخته دي دماغي بوج چاته درد ورتلل دماغ طبیعت خرابې خفګان هر وخت خوابدی دغه هم د وایي د خرعاري څه کېږي. هغه د خرعاري څنګه کېږي هغه په دې خاطر چې د خوب 3 درجې دي. نو هغه بهترین خوب چې ورته وایي هغه ته رم سلیپ وایي. رم خوب هغه خوب دی چې انسان پشکې وایي بیده یي مګر سترګې ډېر شور خوري سترګې پټې مګر د سترګو د کوره چې ده دا ډېر شوري دا هغه خوب دی. بېرته بیا په اسانو معنا باندې هغه خوب چې څوک پشکې خوب ویني دا موږ تاسو چې خوبونه وینو چې هغه دی زه روان یم او داسې د یو څوک ویني دغه خوب لیدل په خوب کې دغه ډېر ښه خوب ویل کېږي. پوه شولاست موږ خو بیا په پښتو کې دواړه خوبو ته یو رقم لفظ لرو چې بیجېږو هم دې ته خوب وایو او چې په خوب کې خوب وینو هغه هم خوب دی. نو خوب لیدل ډېر ښه حالت دی څوک چې خوب ویني په نو دغه څوک چې په دغه اخته یې وایي
په دغسې چې د چا دغسې خرهاری یا د تور خرهاری خصوصا چې موږ دا تور خرهاری خبرې کوو، په تور خرهاری کې بیا انسان وایي خوب لا هم نه ویني، او دا شرطیت است چې چا څه پوښتنه وکړي څوک چې خرهاری کوي چندانې خوب نه ویني، هغه په میاشت کې یو وارې خو نو موږ نه یادوو، په هفته کې یو وارې خو موږ خوب نه یادوو. ښه خوب دې ته وایي چې په هره شپه چې څوک بیجېږي خوب پکې وویني، هره شپه. دا بیا جلا خبره ده، ځینو خلکو په یاد پاتېږي، ځینو خلکو نه په یاد پاتېږي، هغه بیا پروا نه کوي. مګر اوس نو وایي که څوک دغسې خوب یې نه وي په نصیب چې خوبونه پکې ویني د خرهاری د لاسه، او عموما د خرهاری د لاسه کېږي، بل هېڅ دغه سبب یې نشته. د خرهاری د لاسه خلک په ښه خوب نشي کولی، ولې خو ما درته وویله چې 200-300 واره به څوک راویښېږي په داسې حال کې چې په خبر هم نه وي. نو څوک چې دونه ډېر راویښېږي هغه خوب نشي لیدلی. چې خوب نه ویني بیا دماغ ته هغه ښه دغه نه ځي، هغه ښه تقویت چې خوب و دماغ ته ورکوي، دا خوب خو زموږ هر ځای ته تقویت ورکوي، نو هغه دماغ ته ور نه کړي. زموږ دماغ چې تقویت وانه خي، هغه چې سهار راویسي انسان ته ژر درد هم ورځي، ژر خوشک هم ځینې کېږي، ژوند هم زور ورته غواړي، داسې نو ډېر نور شان دغه دماغي حالات سره چې دغه دي. نو محترمو دا به پر 2 برخو کو د خیر سره، دا د خرهاری بحث چې دی نو یا درس چې دی، نو په دې کې دا موږ دغه شان ویل چې کوم د خوب د اهمیت یې معلوم سي چې دا دونه مهم شی دی چې دا دغه مه بولي چې بس دا خو نو ځینې انسانان خرهاری کوي ځینې نه کوي، دا خبره نه ده صحیح. مثال یې ما درکړي چې په ویښه نه کوو نو باید په خوب کې مه نه کوو. نو اوله برخه دغه نه ده انشاءالله. سبا به خبرې پر وکړو چې علاجونه یې نو څه وکړو د خیر سره، سبا به یې پر علاجو خبرې وکړو. تشکر، خیر رسي.